علي بس ما تصرف لايب شير كيو دبل تاب وكي بوش بي الا كروشتا زغور يا خبر در تكو اواز مي تولا ري اوكي ولي كي السلام عليكم سلام طولو تو سلام مننا جوغلا سلام عليكم سلام طولو تو سلام مننا زدر تيوا خبر او كم يالك دغا غ گفت خما تا يو نيم كسر ولي كانا مړه د دې ټولو ډبل ټیپ والا چې څوک کوي څوک چې لایف شیر کوي مړه داسې سلوک ته وته درون د چا د کاسته که څنګه ګفټ خو یو نیم کس را لړه کې پوه شولې د هغه هم مننه خو دا قاسې سلوټ دی وته دا لایف شیر کوي ډبل ټیپ کوي مړه بس بیا مه خرابېږئ مننه اوکې ده سلام علام آباد لره زړګه خو مړه بس چرې مم الله مه خرابو ما زه ډېر هغه وم مال یاره زه به اوس دوی له راځم زه به دوی ته څنګه جواب ورکوم خو زړګه زه خو پې نه پوهېږم که نه خو چې لایب څوک شیر کوئ ډبل ټیپ راته کوي مړه خو د ټولو نه یو جار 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 باندې مننه بیا مه خرابېږئ مړه ټول عمر ژوندي اوسئ آباد اوسئ ټول عمر خو ژوندون نشته سپي چې څوک رالېږي که نه په هغه په خر ته وتړم پوه شوې څه خر که سپي به رالېږه بیا دې پاچا کوم لایب شیر کوي لایب شیر کوي لایب جاق جوق کې شیر کوئ داسې درزا ورکوئ د چا د قص ته سلام وعلیکم سلامونه ټولو ته سلام مننه او وخت دی تیریږي زندګي ده تیریږي غوټي غوټي وخت ژوند دی پوه شولې را والا سلام درته کوم وعلیکم سلام بس ډبل ټیپ کوئ هسې په دا یو نیم کس باندې اور بلېږي هېڅ په پاتې نه پوهېږم یا لکه بس ایسته وسوځي لوګی شي بېخي لوګی شي خدای غرق دکه پوه شو څوک وایي دا چل دی لکه ماله خو ګفټ څوک دومره نه راکوي الحمدلله ما سه خو د ډبل ټیپ پړانګان دي نو د لای پړانګان دي راسه شیر کوي را نور خو مالا ګفټونو والا چېرته یو نیم یو دوه کسان یي دوه هم نه یي یو هم نه یي ځینې ټیم کې پوه شو دا خو د الله دوی سم مړه دا ګیم خو سم نیم راله دوی ګټي او والله دې تل آباد ساتي خوشحاله دې اوسي پوه شوې مړه بیا هم مننه خو تورږه مړه دا نسوار چې اچم سم د خره هغه د غتې جوړ شي ته ورږه چې چونډه یې واچو مننه لایب شیر کوي لایب شیر کوي لایب شیر کوي زړګه لایب شیر کوي د چا د قصته شیر کوي جغ جغ کی ښه او دوس ډبل ټیپ کوي که نه سپنلې ډبل ټیپ کوي چې ناست یم مننه سلام علیکم سلام ټولو ته سلام دی ټولو ته احترام دی مننه زړګه ها سلام علیکم سلام یو جهان مننه ټولو